السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ګرده به روغ او جوړ یاست. دوستان نن موږ ته وایي د کمپیوټر بیسیک کلاس نمبر 3. کمپیوټر بیسیک کلاس نمبر 3 کې موږ دا وایي چې کمپیوټر پر کوم لینګویج جوړ شوی دی او دی په انګلیش کې څنګه کار کوي، په انګلیش څنګه ترانسلیټ شوی دی. دوستانو د دا رقم ویډیو دپاره زما چینل ضرور درسره سبسکرایب کړئ، د ګنټۍ بټن درسره پریس کړئ په راله کې چې زما هره نوې ویډیو درګوره در مخه ته ورسېږي. راځئ دوستانو د خپل ټاپک پر طرف نور ټایم نه در ضایع کوم. ویډیو در اخر سره وګورئ دوستانو، مختصره ویډیو ده انشاءالله، ډېر امپورټنټ ویډیو ده. بسم الله الرحمن الرحیم. How does computer work in English؟ کمپیوټر چې دی دا په انګلیش کې څنګه کار کوي، څنګه په انګلیش باندې ترانسلیټ شوی دی. دوستانو کمپیوټر چې خپله جوړ شوی دی هغه پر باینري لینګویج باندې جوړ شوی دی. باینري لینګویج زه دې څه انفارمیشن در کوم. باینري هغه لینګویج دی کوم کې چې زموږ سره دوه ډیجیټس دی، یعنی دوه عدد دی، یو 0 دی یو 1 دی. باینري دغه لینګویج دی. دا څو اگزامپلز ما لاندې ورکړي دي. د 0101 دغه باینري لینګویج دی. کمپیوټر چې دی زموږ سره پر دې جوړ دی. بیا موږ وایو دا په انګلیش باندې څنګه وشي، څنګه ترانسلیټ شوی دی. دا کمپیوټر میشین بیا اپډیټ شو، په دې کې یو سیسټم انسټال شو چې هغه سیسټم ته موږ وایو اپریټینګ سیسټم. اپریټینګ سیسټم کې زموږ سره څو قسمونه دي. اپریټینګ سیسټم زموږ سره په وینډوز کې هم شته، په لینکس کې هم شته، په او ایکس کې هم شته، په میک کې هم شته، په اپل کې هم شته. دا اپریټینګ سیسټم کمپیوټر وارډ ډیسک ته لویږي، هلته انسټالیږي، بیا موږ ته ریډ کوي په انګلیش کې. دا کمپیوټر موږ ته ترانسلیټ کوي په انګلیش کې. اوس موږ دلته وایو چې زموږ په کمپیوټر کې کوم اپریټینګ سیسټم دی. موږ کوم اپریټینګ سیسټم وایو، زموږ سره چې دی هغه وینډوز دی. موږ چې وایو موږ وینډوز اپریټینګ سیسټم وایو. دا وینډوز جوړه کړې چا ده؟ وینډوز بیل ګیټس جوړه کړې ده. د دې سره موږ خلک مایکروسافټ چې دی هغه د بیل ګیټس ټایټل دی. بیل ګیټس یې نوم دی، مایکروسافټ ټایټل دی. مایکروسافټ وینډوز، مایکروسافټ افیس دغه ټایټل دی. د مایکروسافټ چې دی هغه د بیل ګیټس ټایټل دی. بیا موږ وایو چې دې ته د وینډوز نوم ولې ورکوي، ولې بل نوم نه کوي ور، ولې د یو ډور نوم نه کوي ور، ولې د یو ټیبل نوم نه کوي ور، مثلا بل نوم یې ولې نه کوي ور. دلته بیا سوال دا راځي چې موږ به ورته په جواب کې به دا ورته وایو چې دغه وینډوز نوم یې په دې ورکوي. وینډوز معنا یعنی کړکۍ. په کړکۍ کې چې 10 خلک ودرېږي، هغه سکول، هغه کور، هغه سم لیدلی سي، ګرد لیدلی سي. په دروازه کې چې 2 خلک ودرېږي هغه یې سمې نسي لیدلی. نو په دې باندې بیا زموږ سره چې دی دغه کمپیوټر چې دی دا زموږ سره مولټي پروګرامر شو، یعنی چې ایټ ا ټایم موږ هر څو پروګرامز اوپن کولی سو، کلوز کولی سو، یوز کولی سو. کله چې دا په وینډوز کې نه ولو، د دې اپریټینګ سیسټم ترقي نه وه کړې، نو په دې کې موږ صرف یو پروګرام استعمالولی سو. یعنی چې ما ته به د اکسل ضرورت سو، ما به ورډ کلوزوي مخه، بیا به تللم اکسل به مې خلاصوي یا به مې اکسس خلاصوي. چې اکسل به بیا به ما ته د اکسس ضرورت سو، بیا به زه اکسل به مې کلوزوي مخله، بیا به تللم اکسس به مې خلاصوي. نو په دې باندې په وینډوز کې چې هر څونه تقریبا 40 پروګرام موږ ایټ ا ټایم خلاصولی سو، ورک یې کولی سو. بیا دلته راځي چې زموږ سره وینډوز په څو اقسام کې دی. وینډوز چې دی زموږ سره په 6 اقسام کې دی. وینډوز 6، وینډوز 7، وینډوز 8، وینډوز 9، وینډوز 10، وینډوز 11. دوستانو دا اوس زموږ د نن کلاس انشاءالله پر روان کلاس کې به موږ دا وایو چې زه د خپل کمپیوټر وینډوز څنګه وګورم، ریم یې څنګه وګورم، دا به انشاءالله موږ پر روان کلاس کې وایو. د اوس لپاره خداحافظ دوستانو، السلام علیکم.